جی قدرمنو کتونکو د پروگرام په دویمه برخه کې تاسو ته وایم هر کلی د پروگرام په دویمه برخه کې به خبره کوو د تعلیمي بورډ چې کوم نتیجې راغلي دي یقینا چې دغه نتیجو کې د 1100 نمبرو کې چا دوه کم 1100 اغستې چا درې کم 1100 نمبر اغستې ډېرې زیاتې نمبر د طالب علمانو راغلي دي طالب علمان ډېر زیات خوشاله هم دي خو بل خوا وګورو بنو کې او په چکدره کې هم دغه نتیجو خلاف چې دي احتجاجونه طالب علمانو کړي دي هغوی د نظر انداز کېدو ګیله کوي او دغه مطالبې کوي چې یاره زمونږ د سکولونه یا چې کوم مخصوص سکولونه دي یا کوم ادارې دي داسې هغوی دغه ګیله کوي او خپل طالب علمان د هغوی راوتي دي او دغه احتجاجونه شروع کړي دي چې یاره دغه نتیجو کې چې دي د هغوی نظر انداز کړی شوی دي دغه شان د بنو هم یو سکول دی چې هغوی دغه ګیله کوي او دوی وایي چې یاره مونږ ته د وړاندې نه دغه دمکیانې راکړی شوی وي چې ستاسو سکول چې دی دا پېره به پوزیشن نه اخلي او د دې د وجې دي زموږ سکول ته پوزیشن نه دی ورکړی شوی نورو سکولونو ته پوزیشن یې ورکړی شوی دی یقینا چې به دا سوالونه هم پورته کیږي چې آیا دغه تعلیمي بورډ کې چې کومې نتیجې تیاریږي دغه کې فیوریټیزم کیږي چې یاره یو سکول چې کوم طالب علمان دي هغوی ته سیوا نمبر ورکړی کیږي د بل سکول طالب علمان چې دي هغوی ته کمې نمبر ورکړی کیږي د دې سره په امتحانونو کې او د په نتیجو دواړو باندې ډېر غټ سوالونه پورته کیږي خو په دې حواله باندې زموږ سره د بنو چې نن کومه مسله ده هغې حواله باندې زموږ سره د بنو د دغه سکول چې کوم پرنسپل دی د هغه یو خبرې موجودې دي چې هغه کومه خبره ترې کړې دي زموږ سره چې را دی ولې د طالب علمان په احتجاج دی ولې دوی نور هم د احتجاج کولو دړکه ور کړې ده دې سره سره د دغه بورډ چې کوم کنټرولر دی د هغه خبرې هم موږ سره موجودې دي چې را دغه نمبرو کې آیا دوی داسې فیوریټیزم کړی دی او کنه لومبه دغه ګورو بیا راځو په دې باندې زموږ نمائنده به زموږ سره خبره ترې کوي او د طالب علمانو چې کوم یو مشر دی هغه به زموږ سره په لاین باندې موجود دي دغه مسله صدا لومبه دغه خبره ور بیا راځو په دې باندې خبره ترې کوي مشکوم اگزیمو اکراس خیبر پختونخوا نو میٹرک پسلور پرچو چوس او انٹر پدرے پرچو چوس کوم اپشنل سبجیکٹ سو فزکس کیمسٹری بایو دی میڈیکل گروپ او فزکس کیمسٹری او میتھمیٹکس دی انجینئر بایو دی انجینئر گروپ چکو میٹرک چیمو سلور پرچو ایگزام سو فزکس کیمسٹری بایو او میتھمیٹکس مو ریزلٹ د میٹرک د سلورو پرچو په بنیاد جوړ کو او انٹر ریزلٹ مو درې پرچو په بنیاد جوړ مثال کے طور پر یو بچای دا ایک په فزکس چې په کیمسٹری چې ډېر نمبر وړي دي مثال 60 وړي دي بلې چې 60 وړي دي خو په یوه پرچې چې هغه نمبر کم راغل نو چې لاسه کم سل نو ته دا مطلب څه چې ته 30 کم سل لکه هغه یوې پرچې نمبرو ټول ریزلټ افیکټ کړه دوه پرچو ولې افیکټ کړه چې کوم ایوریج ده هغه ایوریج افیکټ کړه او هغه سره سره اور آل چې د کوم سکور راته هغه سکور افیکټ کړه دوهم دا دغه سې لکه موږ چې کوم د میټرک سټوډنټس دي هغه ریزلټ سلورو پرچو چې موږ جوړ کړو په هغه سلور پرچو باندې به موږ فردر فرمولا ولګوله 5% د ریزلټ په حواله سره د معاشره مختلف طبقات پیغه چې ډېر لوی بچنی او تحفظات اظهار کړه دا خلک پیرنټس یا پکړه دا او سټوډنټس یا پکړه دا او دې را سمره معاشره طبقې دي نو دغه په دې ریزلټ باندې دې ادم ته ماده اظهار کړه دا تحفظات اظهار یې په باندې کړه دا چې دا ریزلټ فیر نه دا جوړ شو مختلف فعالې سره پوزیشن په حواله سره د نمبر په حواله سره از یو تی پرسنټیج چې کی مې خبرې به شه دیغه حواله سره مختلف کمپلینټس خلک طرف نه پر راوند دي نن سبا وخته مو خیال سټوډنټس چې رغلي دي باندې بورډ ګراو کړی او احتجاج ته سوي ریکارډ کړای سبا وخته د احتجاج شو او سه پرې چې امیر دې ادارې تعلق تا باندې ماډل سکول اینڈ کالج نو امیر ریزلټ اوور آل فو ماشاءالله ډېر سره غلا لکه 125 کا سون میش په 1000 نه په 1000 نه پوسټ نمبر رغلي دي او دغه رنګ میز اے ون گریڈ نه اشه ډیر روغلی دي 125 میں اے ون گریڈ دي دو او اے گریڈ نه می ډیر پرشه روغلی دي البته د پوزیشن په حواله سره چې میز د ویډ کې یار کول ډیر زیات پوزیشن نه سي دوه ری خالی یو ویډ کا په ترټ پوزیشن باندې میز روغلا دا هغه په حواله سره میزالش کی تشویش تا د میز د سټوډنټس یا تشویش تا او د پیرنټس یا تشویش تا خبره په خپل ځای باندې شتا و دا ګیلامه د بورډ د اهلکار چې کیم دي دغه نشته یو سوال زه په شریف ګل صاحب د باندې بورډ چیرمین به خپل خمه کول غوړم چې چیرمین صاحب ریزلټ استایور شو مارکینګ باندې مخ شه شو باندې مخ شه پرچې
چه پرچه شیری شو یی دی یک وقت نه رزلٹ لوڈ پتن لگی او شریف گل صاحب تو بار بار پلے میج بیٹھ کے دارے بحال چویلی دی کہ تو سے پوزیشن درتی ہو تو سے پاس کے جی نہ او زمے گورن دورے جی قدر منو کو تن کو دغه دا بورڈ کنٹرولر خبر ہم تاسو اور دغه کم سکول چری دا هغه دا پرنسپل خبر ہم تاسو اور چیر د دې ست تحفظات تی مونږ په دې والا باندې چې کم د بنو بورډ چیرمن دې دا هغه سره هم د رابطې کولو کوشش کو هغه سره د مصروفیات لوجه مونږ ته وخت را نقل شو خدا وخت زمونږ نماینده چې دې د بنو نا محمد وسیم زمونږ سره په لائن باندې موجود دا غنه ټول دغه واقع تفصيلات اخلو او بیا راځو په دغه طالب علم چې کم دې چې کم دغه احتجاج دا احتجاج دا لکه ورکړه یا په احتجاج کې شامل دي نو دا غوی سره به هم خبرې ترې کوو زمونږه د نماینده محمد وسیم سره د رابطې کولو کوشش کوو قدرمنو کتونکو دغه نتیجې چې کمې راغلي دي نو یقینا چې د بنو دغه کم طالب علمان دي دوی ګیله هم په زیر ځکه چې دوه کم یولس سوه نمبر چې دي په نورو بورډونو کې د طالب علمانو راغلي ده دغه کم سکول پرنسپل خبرې هم تاسو اورېدې یقینا چې د هغوی ګیله چې دا هغه هم بې ځایه هم ده ځکه چې د یو سل او 15 طالب علمان چې دي د هغوی د 1000 نمبر راغلي ده دې سره په اے پلس ګریډ کې نمبر راغلي خو یقینا چې هغوی هم دا غواړي چې دا ټول پوزیشن چې کم دي د ټاپ ته نو دا دي مونږ ته راغلي چې دې د اوجی جدي او وی لګ پزله کې سخفغان لري خدا سي هم نشي کېدې چې ټولو ته اولمبي پوزیشن ملو شي ځکه چې دا کم نمبر ورکړ شوی دی یقینا چې یو عجیب شانې امتحان شوی دی یو عجیب شانې نتیجې راغلي دي چې خلکو یو لس سوا نمبر اغستې دا یو مسلې حل خدا کې دی شو چې ټولو سکولونو چې کم طالب علمان دي بس هغه ټولو ته یو لس سوا نمبر ورکړې وي او دا ټول د اولمبي پوزیشن چې کم پرایویټ سکولونو دي په خصوصي توګه نو دا خلکو بیا احتجاج نه کوو دا وخت زموږ سره زموږ نماینده محمد وسیم په لائن باندې موجود دی جی محمد وسیم دا راته وایي دا سټوډنټان ولې احتجاج کوي بالکل څنګه چې پرون دا بورډ اف انډیپندنت ایجوکیشن ډیسیشن لا خوا چې کوم دا جماعت لا سم او د لسم جماعت شکل نتیجې او شوې نو نتیجې نه پس سم د ستید کا باندې دا احتجاج مظاهره کوم شروع شوې سوشل میډیا باندې هم کمپین شروع شو او دا نه دې چې کوم هغه مسره پرې شو لکه ولدين او دا الزام لګولې چې کوم نتیج دي هغه پښتون ولا پښتون په بنیاد باندې نو ته نمبر لګولې شوې دي مختلف نا چکم دی هغه چکم پوزیشن لو هغه کزن پات کړی شو دی او په دخوخه سکول نا چکم دی او کالجونا چکم دی هغه ته پوزیشن نا ور کړی شو دی دا غلنګ دی دا هم الزام لګوي نن چکم احتیاجی مظاهره وشو نو دی دا وای چې په یو منصب باندې چې دلته د بنو چکم او اوسدون کې دی امیدواران دی هغه په یو مسلو باندې باندې د میډیکل او انجینیرینګ سبینا پاتې کول لري په دې باندې دا او کم نمبر ورته لګول شوی دی دا شان چې کومه پوزیشن اخیستو نو هغه پوزیشن نه هم نتی ورګل شوی دا شان چې کومه مونږه دا بورډ انتظام یا سره دا درې ځخه خپل کوشش وکړو نو کنټرولر امتحانات سره مونږه خبرو شو نو کنټرولر امتحانات هم دا خبره وکړه چې مونږه تا صوبای حکومت یو پالیسی یو فارمولا رکړې وا چې هغه مونږه په نمبر باندې پلی کړی دا لکه په میټر کې چې کوم اته مزامین دي په هغه کې پوسټالور مزامینو کې एग्जाम شوې ده کله کورونا د وجې دا نور په پرې چې کوم دي هغه نه دي شوې نو څلور په پرې چې شوې دي نو دا څلور په پرې کې چې چا څومره هم نمبر اخیستي لکه یو په پرې کې 70 دي بل کې 60 دي بیا 50 دي او بل کې بیا 40 دي نو دا نمبر چې سره جمع کې نو دا 220 نمبر جوړيږي نو دا 220 نمبر چې کوم دي هغه په چې څومره پرې چې شوې دي لکه څلور شوې دي هغه په څلور کې څو باندې تقسیم شوې دي نو 55 نمبر فی پرچا جوړيږي نو دا شان په هر پیپر کې امیدوار تا 55 نمبر ورکړ شوې دي یعنی پیپر چې کوم دي هغه کم شوې دي او مزامین کوم دي هغه زیات دي دا غرانګ د دولسم جماعت خبروم دی وکړه چې په دولسم جماعت کې انسان کې اته مزامین دي او هغه کې هم بیا په درې پیپر کې امتحان شوې دي نو دا هغه کې هم دا فرمولا اپلای شوې ده او دا غرانګ کوم بیا 15 نمبر ځکه دي چې کوم صوبایي حکومت 13 ورځې اعلان کړو هغه د وجه هم دا نه ته چې کوم دي هغه له ځنډول شوې او هغه چونکه د پاسه هغه په داخلي او فیصله نو هغه 15 نمبر هم دا شان فرمولا ده او بیا پریکټیکل چکم دي پاره کې هم دا فرمولا چې کوم دا غا اپلای شو ده نو مین وجه ده وجه ده
دی دا وی وجه دی دا خدلا دا کم نمبر چا کم نمبر اغلی دی اغا دا واج یو امیدوار چ کوم دی طالبان چ کوم دی اغه په یو پیپر کې چ کم نمبر اخستی نو دا کم نمبر په وجه باندې د نور پیپر چ کوم دی اغا هم سره متصل شو دی او کا چرته یو امیدوار زیات نمبر په یو پیپر کې اخستی دی نو لازمي خبره ده چې دا نور پیپر ایم چ کوم دی اغا هم سره وجد شو دی بل طرف ته چې مونږ په دغه پوزیشن کې چ کوم ټول نه زیاتره متصل شو دی نو اغا بنو مدل کالج او بنو مدل حجی محمد وسیم یو خبره دا کم سټوډنټان چې پروټیست کوي احتجاج کوي دغه طالب علمان آیا دا د پرایویټ سکولونو دي که سرکاري سکولونو دي په دې کې ډېر مقدار چکم دي هغه هو دغه دي د سرکاري سکول دي لکه دي دا ارزام لکه دي چې پرایویټ سکول نو دا پوزیشن ورکړی شوی دی نو په دې کې زیاتره مقدار چکم دي هغه سرکاري سکول نه والا دي خو دغه چکم دي احتجاج کړی دی نو بیا سحر د پاره هم دي یو غټ لوی احتجاج اعلان کړی دی محمد وسیم تاسو موږ سره په لاین باندې اوسئ زموږ سره دا وخت دغه طالب علمانو چې کوم مشر دی دا کوم احتجاج کوونکی چې دي میا سلیمان شاه د په لاین باندې موجود دا غره تفصیلات لوجه دی ول احتجاج شروع کړی جی میا سلیمان شاه صاحب پروگرام کې تاسو تارکلی وایو ډیر مننه اول کې هو د ماشې ټي وی شکریا د کو چې زمونږ غږ یو اوریدو او مخ کې تر واکو ته راځي اصل کې خبر دا وسیدا چې دا بنو بورډ کې کوم ریزلټ وتل دي پرون جی کتا تو غره د سبه دا نورو اضلاع دا بوڈنو مطابق دا بنو چکم دا بوڈ ریزال تے آغے کے تقریباً ہزار نا اباؤ چکم مارک راغلی دی آغے صرف دا ٹاپ ٹین دا سٹوڈنٹانو راغلی دی جی دا کے پیچھے دا نورو بوڈنو چکم ہزار نا اباؤ مارک راغلی دی آغے کے تقریباً لکا زبا دا پشاور دا بوڈ خبر ہو کم آگے تقریباً 1098 کے تقریباً 50 نئے بہو اسٹوڈینٹان نمبر راغلی دی نو پدے بنیاد زمونگ دا بنو چکم طالب علمان دی پدے باندھے آگے تحفظات دی اور آگے کو بنیاد باندھے سابان اخبا جے باندھے چکم بنو میں انکلوڈ ٹوک کے آگے دا بندول مکمل توگا باندھے اعلان کرے تاسو مطالبہ سا غوار ایسا مطالبہ سا کوئے لکا نتیجی خوی لان شوی دی راغلی دی آگا تاسو تمیلاو شوی دی تاسو وہ سا مطالبہ کوئے کنن دا طالب علمانو یو مشترک غوند دا بنو تعلیمی بورڈ مخی تا رجمع شوی وا آگے کی دا بھائی صلاح وشوا کا زر نظر زمون دا بنو چکم ریزال سے آگے سے تقریباً چکم اسٹوڈینٹان کم دا غر اغل ریزلٹ مطلب یو اسٹوڈینٹ میٹرک کے 900 کے مارکس راغلی دی آگے پوس انٹرمیڈیٹ کے تقریباً چکم اسٹوڈینٹ با میٹرک کے 900 مارکس راغلی دی آگے 700 کے راغلی دی نو دا اکثر اسٹوڈینٹانو دا مطالبہ وا چې زمونږ دا ټول اسٹوڈینٹانو مطلب دا ریزلٹ پہ تبدیل کړی شي او 900 پلس مارکس دا زمونږ ریزلٹ راشي او بلا ور سره ور سره دا بورډ دا چیئرمین دا تبدلی مطالبه هم کړی دا چې دا بورډ چې کوم چیئرمین دی دا غي زمونږ د بنو د طالب علمانو سره ناروا سلوک کړی دی نو دا غي په بنیاد باندې به دا بورډ چې کوم چیئرمین دی هغه به تبدلا کوي ډیر مننه میا سلیمان شاه صاحب مونږ ته د ټول احتجاج په حوالہ باندې تفصیلات را کول محمد وسیم تاسو هم ډیر مننه چې تاسو مونږ ته تفصیلی بریفینګ را کو په دغه احتجاج باندې چې یاره دغه احتجاج ولې شروع شوی دی او انتظامی څه وایي هغه ګورو دغه طالب علمانو دغه سبا د احتجاج کولو دړه کور کړی دا خو نمبر یې کو ګورو نو نمبر د ټولو دومره نمبر راغلی دی هغه د ټول ملک لپاره یو پالیسی د ټول صوبې لپاره یو پالیسی چې د هغه جوړ کړی شوی او په مجموعي توګه باندې یقینا چې دغه طالب علمانو له خوشاله کېدل په کارو چې په دوو پیپرو په دریو پیپرو باندې هغه ته زر او یو سو نمبر میرا شوې د خپل خو ګورو نزین طالب علمان داسې هم دي چې هغه هم دغه شان ګیده کوي چې یاره مونږ سره چې دې زیاتې شوې د خلکو د زرو نه سیوا نمبر ورکړې شوې او مونږ ته د زرو نه کم نمبر راکړې شوې دي نو په دغه باندې اوس خبرې تر روانې چې یاره
دا هزار چې کوم انسان د دینه کم او د دینه سیواله کومره دا نمبر چې دی هغه سیوا شوی دی چې خلک زرو نه په کوم نمبر باندې خپدی او دغه احتجاج دړکې ورکړي. یقینا د حکومت صوبایي حکومت چې کوم دی هغه به د مخنیوي لپاره د احتجاج لپاره د احتجاج نه راوتل نه مخکې چې دی هغه سې اقدامات داسې پورته کوي دغه طالب علمان او دغه چې کوم د سکولونو مالکان دي دغه تباساته به تسلی ورکړي چې دغه احتجاج د هغه مخنیوي وکړي دغه طالب علمان چې کوم تحفظات دي هغه حل کړي شي. قدرمن کوونکو له پروګرام دریمه برخه په خصوصي توګه ستاسو لپاره مختصه تاسو کولی شئ چې بدغه کې مونږ ته نیخ پنیغه کالو کې خدای غنه وړاندې وښیو دی وړي شاندې دمه تاسو مشرق تیوي سره اوسئ.